Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. تیر درس کې مونږه په ورډپاد باندې په تفصیل سره خبرې وکړې د ورډپاد تعریف د خلاصولو طریقه او مینوګانې. نن د وینډوز یو بل ابتدایي پروګرام دی چې د ورډپاد په نامه باندې یادیږي، ورډپاد. دلته وګورئ، لیکلې مې ورډپاد، WORDPAD ورډپاد پروګرام. نن په دې باندې کار کول خیر سره. راځم اول تعریف ته. تیر تعریف کې مونږ لوستلي وو چې نوٹ پیڈ چې دی د ساده لیکلو لپاره مونږ استعمالو. نوٹ پیڈ از د پرایمری پروګرام آف ونډوز ان یوز فار بیسک ټیکس ایڈیٹنگ. ورډ پیڈ هم چې دی، ورډ پیڈ از د پرایمری پروګرام آف ونډوز. ولیکې داسې به ته ولیکم چې وټ از ورډ پیڈ. چې لږ صحیح شي، وټ از ورډ پیڈ. ورډ پیڈ از دی پرایمری، دا هم ساده پروګرام دی، پرایمری پروګرام آف Windows in use for formatted text editing. Abulum ka pam kadao chish tapar istamadal basic text editing. Da formatted text editing the para istamali. Da the design da the sada tarsang the design da ra likol the para mangda istamalo. Khuda si design da ra likol na laka chisanga munga word program istamalo. Word program khode pishrafta program day. Sahi da? Da chidi the Windows دا هم ابتدایي پروګرام دی یا سیکنډری پروګرام دی، خو دا لږ سره د ډیزایندار لیکلو لپاره موږ استعمالو. که چا په ورډپاد پروګرام کې کار کړی، هغه ورډ پروګرام کې کار کولی شي، او که چا په ورډ پروګرام کې کار کړی، ورډپاد باندې مکمل خپله پوهېږي، نو یو بل سره ارتباط لري دغسې. صحیح شوه؟ نو ورډپاد چې دی، دا هم د ونډوز ابتدایي پروګرام دی، دا د ډیزایندار لیکلو لپاره استعمالیږي. دا یې تعریف دی. خلاصولو طریقه یې څنګه ده؟ راځم سټارټ ته. دا پروګرامونه مونږ ویلیو کنه، دا پروګرامونه دلته کې زه راځم ډبلیو ته. اول ګورم که دلته اوسي، ډبلیو ته راځم، ډبلیو پیدا کوم. دا دی ډبلیو مې پیدا کړ، خو دا پروګرام که تاسو متوجه اوسئ، دلته مونږ سره یو بل کمانډ دی په نوم د ونډوز اکسسریز، په دې کې پروت دی. نوٹ پیډ پرون ورځم خلاص کړ، خو اصلي ځای دلته دی. زما فکر کوم دلته راغلی نو پام نه ورته. ونډوز اکسسریز ته چې لاړ شي، د ونډوز ټول پروګرامونه دلته شته. دا څه وایې ته مسلمانه د خدای؟ رن نه به دې خلاص کړی که نه؟ نو خیر دی، اوس ګوره نوٹ پیډ دلته شته دی. پرون مانه دا طریقه ته له یاده وتلې وه چې دا مې ته ښودلې وای. دا نوٹ پیډ شته که نه؟ شته دی، شته. دلته کلیک کړه، نوٹ پیډ خلاص شو. یعنې د ونډوز مربوطه پروګرامونه دې ځای کې پراته وي مونږ سره په سټارټ مینو کې. چېرته لاندې لاندې راشي، ونډوز اکسسریز کې پراته وي مونږ سره. ونډوز اکسسریز کې دلته رمن، او د هغه نه لاندې بل وګورئ. مونږ سره اوس مونږ څه شی بل کوم پروګرام په باره کې خبرې وکړې؟ ورډ پیډ په باره کې. مخکې مو سنیپنګ ټول ویلې که نه؟ سنیپنګ ټول عکس اخیستل دپاره استعمالېږي. ګوره سنیپنګ ټول دلته شته مونږ سره، دا دی سنیپنگ ٹو دلتا راغلی دی. نو ورډ پیډ پروګرام باندې مې کلیک وکړ، دا دی خلاص شو ورډ پیډ پروګرام. که د رن نه خلاصول غواړئ، رن پروګرام نه، یعنی رن کمانډ طریق نه، وین کی پلس آر تاسو ته مې ویلیو پر نورس کړم. کیبورډ نه چې څه وکړئ، کیبورډ کې چې تاسو راشئ، دغه ته ونډوز بټن وایي. دا ګورئ، دا ون دا بټن واخلئ او آر باندې کلیک وکړئ. مونږ ته چی شی خلاصوي؟ رن خلاصوي. نو زه څه کوم، کیبورډ نه مې ونډو بټن ونیوله، آر باندې مې کلیک کړه، رن هغه دی خلاص شو. او دلته لیکم ورډ پیډ، ورډ پیډ پروګرام مې ولیکه، دغه نه وروسته اوکے باندې کلیک کوم. انټر دې حالات کې د اوکے معنا ورکړي کې، په انټر کلیک کړم، اوکے انټر باندې کلیک کوو. ګوره ورډ پیډ پروګرام خلاص شو. دویم نوم د ورډ پیډ پروګرام چی دی؟ رائټ. کران ته راشي ولیکئ، رائټ. رائټ چې ورته ولیکئ، انټر باندې کلیک کړئ، هغه خلاصیږي مونږ ته. وبخې دا سکرین کله دلته قطع کیږي. نو رن ته راغلم، ومې لیکي چې شی ډبلیو آر آی ټی، رائټ. رائټ چې کله ولیکئ، انټر کلیک کړئ، ورډ پیډ پروګرام مونږ ته خلاصیږي. صحیح ده. د سرچ نه م کولی شي، دا سرچ ګوره ایس سټارټ مینو ته مزید ځینې مه پیدا کوئ، یا نشم کولی پیدا کړي. دلته راشي، د سرچ کې ولیکئ چې شی ما ته نوٹ پیډ پروګرام پکار دی، انټر کلیک، نوٹ پیډ خلاص شو. یا ورته هم چې ورډ پیډ پروګرام، نو تا پر نور صرف په دې تېره کړې چې نوٹ پیډ پروګرام نه پیدا کړی. مسلمان خو هغه واټساپ کې په دې یو میسج کړی ورته، ویډیو مې نن ورځ سبۍ پورته کړه، هغه یوټیوب کې مې اچولی نه وه، په دې خاطر مې نن سبۍ مې یوټیوب کې واچول، بیا پورته مې ټلته. ښه، دا ته ګورې ورډ پیډ پروګرام خلاص شو. صحیح شوه؟ دې کې خو څه نشته. راځو اوس د دې دغه کاري محیط تاسو ته تشریح کوم.
لکه څنګه چې موږ نوټپټ کې ویلو داسې دا بره ځای ګوري دته ټایټل بار وایي کوم نوم باندې چې یو فایل خلاص کړي یا سیو کړي هغه نوم دلته راځي ټایټل عنوان ته ویل کېږي دا درې بټن چې ګوري دغه درې بټن دته کپشن بټن یا کنټرول بټن لکه څنګه چې موږ نوټپټ کې ویلو صحیح ده دغه بټن چې ګوري دغه بټن چې ګوري دته ویل کېږي کویک اکسس ټول بار یعنی دغه ټول بار چې دغه په واسطه باندې موږ یو کار زر ترسره کولی شو کویک اکسس ټول بار ټول بار وسایل د ټولس وسایل ته ویل کېږي ټول بار چې هغه ځکې وسایل اوس د مثال په طور باندې ما دلته یو څه لیکل کړي دي ویلکم ټو افغانستان دا مې ولیکه دا زه غواړم سیف کړم نو زه باید راشم فایل ته فایل ته هغه نه بعد راشم سیف باندې کلیک کړم خو که چیرې غواړې دا کار زر وشي دلته ګوره بټنه ده سیف کلیک کړه هماغه کار کوي نو ځکه ورته وایي کویک اکسس ټول بار دې کې دا بعضې شیان شته دي بعضې ته نشته دي مثلا بعضې بټن اوس ګوره موږ سره انډو شته ریډو شته سیف دی پکې او په همدې شکل نه پکې دا د فایل نوم ښیي چې ښیي دا کلوز بټن دا شیان راوړي دا دې ځینې تاسو زیاتولی کمولی شئ کوم ځینې دغه بټن باندې چکلیږو کې ګوره دلته سیف دی موږ سره انډو ریډو شته زه ورته نیو هم راوړه هلته نیو هم راغی که نوې صفحه غواړې په دې کلیک هغه هلته راځي دا ګوري نویګیشن بټن دیته وایي دې ځینې تاسو کولی شئ هغه خلاص کړئ نو اوپن دې په کاري دا اوپن هم شته پکې نو دا دې ته کویک اکسس ټول بار وایي که ستاسو په یاد نوټپټ پروګرام کې چې موږ کله مینوګان تشریح کولې فایل مینو وا ایډټ مینو وا کنه دې ځکه بیا صرف فایل تشریح مینو ویل کیږي خو د نور ټاپ ویل کیږي هوم ټاپ ویو ټاپ ځکه دلته مینوګان نشته مینو لیست وي دلته لیست نشته ټاپ خو نه دی رسې نو ځکه کچیر ته چاته وای چې لاړشه هوم مینو ته ته وردپټ پروګرام کې بوتوي چې لاړشه هوم ټاپ ته د دې نوم ټاپ دی دلته ټاپ وای ورډ پروګرام کې ټاپ وای مینو نشته موږ تاسو زیاتره وخت مینو وای کنه فایل ته لاړ شه فایل مینو ته لاړ شه بل مینو ته لاړ شه نه ټاپ دی نو دا ګور دا موږ سره ټبونه دلته فایل ټاپ شو هوم ټاپ شو ویو ټاپ شو هر یو ټاپ باندې چکلګو کې هر یو ټاپ باندې چکلګي دلته اوس ګوره دا ځان ته کمانډونه لري به مکمل دلته صحیح ده چی شی لري کمانډونه لري دې چې چې دې ترایبون وای دا ګوره دې ترایبون وای هر یو رایبون چې سو بخښونه لري مثلا کې کلی بورډ دی فون دی پیراګراف دی مثلا قاری سماز ماته څنګه وهي چې استاد دغه غواړم پین پروګرام ته تصویر راوړم خو نه پیګم تصویر څنګه راوړم وردپټ پروګرام ته نو زه تم چې تلاړ شه وردپټ پروګرام خلاص کړه چې خلاص کو هوم هغه ته براشي ټاپ ته براشي هغه دلته راځي کدل ته هوم ټاپ ته راځي بیا زه تم چې پدې کې هوم ټاپ کې بدس چلو کې لاړ بشي انزرټ بخښ ته هغه دا ګوره دا کلی بورډ شو دا فون شو دا پیراګراف شو دا انزرټ شو انزرٹ کې اولین کمانډ چې دی پکچر دی ځینې تصویر درولل شي تکه ادرس چې ورکو چاته کنه نو دا په دې خاطر هم چې دا چاته که تاسو ادرس ورکو په دې شکل به ورکو کم ټاپ ته لاړ شم کم بخش ته لاړ شم اول ته کم کمانډ ته لاړ شم نو دا موږ سره دا د مینوګان تشریح چې دی ته موږ په وردپټ پروګرام کې ټاپ وای مینو نه وای او دا ګوره رولر دی خطکش دی خطکش سره هم خطکش دی هوریزنټل افقی عمودی نه دی او سکرول بار هم شته دلته خو اوس نشته ځکه چې دا لیکل صفحه غټه شي بیا پیدا کیږي خپل دا ګوره لاندې سکرول بار پیدا شو صحیح ده نو سکرول بار موږ سره لرو خو هغه د ضرورت په اساس پیدا کیږي او بل خبردار چې د وردپټ فایل ته ډاکومنټ وای وردپټ کې چې کله لیکلو کې هغه سیف کې کمپیوټر ته دی ته ډاکومنټ وای ورډ پروګرام فایل ته ډاکومنټ وای ایکسل فایل د چې دی وربوک وای پاورپوینټ کې چې تاسو چې جوړ کړئ هغه صرف کې هغه ته پریزنټیشن وای او اکسس پروګرام کې چې صرف کې هغه ته ډیټا بیس وای ورډ فایل ته چې وای ډاکومنټ وای وای دا فلش واخل دی کې دوه دنه ډاکومنټ ته هغه پرنټ کړه نو ته باید پوه شي چې ورډ فایل نه دی ایکسل فایل نه دی کړته ویل چې دوه دنه پریزنټیشن دی د پانتون هغه ماته پرنټ کړه ته باید پوه شي چې پاورپوینټ فایل دی کولی چې وربوک دی ته باید په دې پوه شي چې دی کې ایکسل فایل کوي ماته دا صحیح ده نو دا هغه مین صفحه ده دا مین صفحه ده د دې سټېټس بار وایي ما تاسو ته ویلو کنه د دې نه صفحه زوم ان غټول تل کیږي صفحه زوم اوټ وړکې کول تل کیږي او اصلي نارمل سایز سل دی د صفحه صحیح شو راځو فایل ته خیر سره دا خو تشریح وچی دا دې ته سوي فایل کې لکه څنګه چې موږ مخکې ویلو نیو پن سیف سیوس اماغه پخوانی خبرې دي صحیح شو نو که غواړی چې نوی ډاکومنټ خلاص کړي دا ډاکومنټ شته نوی ډاکومنټ خلاص کړي راځه فایل ته نیو باندې کلیک وکړه نیو باندې چې کلیک وکړه کمپیوټر ته ته وایي چې ورته خو دلته لیکل کړي دا غواړی سیف کې کمپیوټر کې کنه نوی سفر ته راوړم تر تم چې نه وروړه ډونټ سیف دا نه سیف کوم ماته نوی سفر په کار ده دا نوی سفر راغله صحیح ده که چیرې دې لیکل کړي غواړي دا سیف کې
دا سیف کې بیا کله چې فایل تراغلی نیو چې انتخاب کو کو غختل د سیف کې سیف باندې کلیک او دا مهم دی دا سیف کومه ته بل سفر وړه کې نور په نور مسایل باندې خبرې کوم زه کوم ځکه سیف کول غواړي ډیسکټاپ سیف کول غواړي د چا په نوم باندې غواړم چې د اسلام په نوم باندې سیف کوم صحیح ده دې ځینې فارمټ هم بدلولی شي کوم فارمټ کې غواړي سیف کې ساده نوټپټ فارمټ کې غواړي ایم ایس ډاس پروګرام کې غواړي یا نور فارمټ زه تم چې نه همدغه وردپټ فارمټ کې سیف کوم وردپټ فارمټ چې دی آر ټی ایف ریچ ټیکس ډاکومنټ دا فارمټ دا چې دی د وردپټ هغه دی د هر یو پروګرام چې فایل چې تاسو په کمپیوټر کې جوړوئ ځان ته یو مخفي نوم لري چې موږ مستعار نوم ورته ویلی شو هغه ته اکسټنشن وایي د وردپټ پروګرام مستعار نوم اکسټنشن چې دی هغه آر ټی ایف دی د ورډ پروګرام چې دی ڈی او سی ایکس دی ڈی او سی ایکس د کوم پروګرام په آخر کې ایکسټنشن چې تاسو ڈی سی ڈی او سی ایکس ولیدل تاسو پوه شئ چې دا ورډ پروګرام دی د پاور پوینټ چې دی پی پی ٹی ایکس دی پاور پوینټ یعنی هر رقم فایل د پاور پوینټ چې تاسو وګورئ دغه ایکسټنشن تاسو چې هغه په پی پی ٹی ایکس راغلی آخر کې او د ورډ پټ کې چې راځي آر ٹی ایف راځي صحیح شوه او د نوټ پټ کې چې راځي ٹی ایکس ٹی راځي نوټ پټ دا بیا تاسو په مرور زمانه زده کوئ داسې نه کېږي چې مثلا زه کومې خبرې دلته کوم تاسو ټول دا زده کوئ نه دا په وخت سره زده کوئ انشاءالله نو دا مې نوم ورته ورکړه زه یې ورته انتخاب کړو دغه نه وروسته مې سیو ورته وویلې صحیح شوه دا مینیمایز کړه شوګر ډیسکټاپ کې یو فایل راغلی اسلام په نوم باندې خو دا ګوره زه که چیرې ورډ پروګرام هم خلاص کړم ورډ پروګرام ګوره ورډ پروګرام مې خلاص کړو ښه صحیح تاسو وګورئ ورډ پروګرام کې مې سه لیکل وکړو دام زه کنټرول اس مې کلک سیف کوم چیرته سیف کې زه ورته دا سیف کوم چیرته دس پی سی کې چیرته ډیسکټاپ کې سیف کوم د چا په نوم باندې سلام په نوم باندې سلام په نوم مې سیف کړو اوس وګورئ ډیسکټاپ کې سلام په نوم باندې یو فایل راغی کرانغه دا دی دا ګوره دام د ورډ شارټکټ کې اغست دم د ورډ شارټکټ کې اغست دا په دې معنی دا د دې معنی نه ورکوي چې دا ورډ فایل دی نه دا د ورډ پټ دی دا ګوره زوړ فارمټ کې د ورډ پټ فایل زوړ فارمټ د ورډ کې ښیي او دا چې دی نوی دی ان دا په دې معنی چې ته د ورډ پټ فایل په ورډ پروګرام کې خلاصولی شي مشکل نه لري د نوټ پټ هم خلاصولی شي خو کم کار چې ته په ورډ پټ کې وکړې هماغه سر هم چې دلته جوړ کړی هغه دلته درته خلاصوي ډیزاین دې ورته ورکړی هر شی چې دې ورته ورکړی نو تاسو په دې کې اشتباه ونه کړئ چې دا اوس د ورډ فایل دا دی او که دا دی دا غټ ډبلیو چې راغلی داسې تازه غوندې دا ورډ پروګرام دی او هغه ساده غوندې چې راغلی هغه ورډ پټ فایل دی اوس ته کولی شي دا د ورډ فایل چې دی ورډ پټ کې مخلاص کړي هیڅ مشکل نشته دی ګورې زه لاړم ورډ پټ مخلاص کړه ورډ پټ مخلاص کړه راغلم فایل ته ورته مې یو فایل خلاصوم اوپن کوم چیرته دی فایل ډیسکټاپ کې دی ډیسکټاپ کې چې ګوره سلام فایل مخلاص کړه دا ما په ورډ کې لیکلی و کنه اوپن باندې مې کلک کړه هماغه دلته راته خلاص هیڅ مشکل نشته دی د ورډ پټ په ورډ کې خلاصولی شم او د ورډ پروګرام په ورډ پټ کې خلاصولی شم دې کې کومه نشته دی په همدې شکل موږ سره سیف خو وویلې یو نوم په یو فایل په یو نوم سیف کوي په یو ځای کې او سیوس چې دی که چیرې غواړي یو فایل په ډېرو نومونو په ډېرو فارمټونو په مختلفو ځایونو کې سیف کوي نو دې دپاره بیا موږ سیفس استعمالوو د سیف شارټکټ کې چی ده کنټرول ایس د اوپن شارټکټ کې چی ده کنټرول او د نیو شارټکټ کې چی ده کنټرول ان دا موږ وویلې نوټ پټ کې کنه دلته شارټکټ کې موږ ته نه ښیي دا به تاسو خپل زده کوئ کنټرول ان ګورل تل دغه لاندې صرف یو لاین ورکړی دی کنټرول ان نیو دی کنټرول او اوپن دی کنټرول ایس سیف دی په همدې شکل نو بل پرنټ دی موږ سره دلته ګوره سیوس کې فارمټونه دا چې شي دي دا فارمټونه دي په دې ساده نوټ پټ شکل کې سیف کول غواړي ایکس ایم ایل یو بل پروګرام دی ویب ډیولپمنټ لپاره استعمالیږي هغه فارمټ کې سیف کول غواړي که نه خپله د ورډ پټ په پروګرام په فارمټ کې سیف کول غواړي دا کوم ډیزاین ستاسو خوښ ده هماغه ورته انتخاب کوي دغه نه وروسته پرنټ دی د دې پرنټ او د نوټ پټ پرنټ فرق کوي ځکه نوټ پټ ساده لیکلو لپاره استعمال دا ډیزایندار لپاره استعمالیږي نو تبن آپشن فرق کوي دغه کله چې تاسو غواړئ یو فایل پرنټ کړئ دغه لیکل ما کړی کنه دلته زه لیکم چې مثلا دلته مو لیکو بغلان صحیح شو پروینس دا مو لیکو دا مې سلیکټ کړو سي بولډ مم کو سایز مو ته غټ کو رنگ مو ته بدل کو مثلا د سیو رنگ مو ته ورک په دا شکل باندې دا لیکل مې د سلیکټ او دیزین دیزین پورې کاپی مې کنټرول سی کاپی کیبورډ نه او بل اندر کنټرول وی پیسټ مې کو تقریبا لس صفونه زیات شو لا ګوري ډی لیکل مې وکړو کنټرول سی کاپی کنټرول یو پیسټ هماغه لیکل راته کاپی کول هم سره وړل دا زه غواړم پرنټ کوم
دا خو تبن معلومدار خبره چې مخکې دینه چې دا پرنټ کې تاسو باید دا جوړ کې تنظیم کې مثلا څنګه تنظیم دا لیکلو ګوري دا یو لغت دیزی پور دی بل لغت دیزی پور دی بل لغت دیزی پور دی غیر منظم دی جسټیفای نه دی دا باید تاسو ښه منظم انتخاب کړئ چې هغه به وروسته مونږ وایو دلته راشه اول جسټیفای باندې کلک یو لاین شي ټول ډیزاین جوړ کړئ اندازه یې ټیبل میں نور شیان هغه نه وروسته به راشي فایل د فایل د چې راغلی پرنټ کوي به نه اول به دا ګوري پرنټ پریویو که چیرې سه دا پرنټ کم په کم شکل پرنټ کېږي صحیح پرنټ کېږي که کم ځای کې اشتباه چې اشتباه اصلاح کړمه پرنټ پریویو ته چې راغلی دلته تا ته ښی ګوره ورور ماته وایي دا ستا اوله صفحه دلته وګوره دلته یې نمبر ورکړی دی اول اشتباه دا ده چې د نمبر او د لیکلو په منځ کې فاصله ډېره کمه دا باید جوړ شي صحیح ده په همدې شکل ګوره نیکسټ پیج دلته نورې آپشن راغلی بله صفحه وښیه وایي دا د دویمه صفحه ده بل دا ګوره د دویمه صفحه کې اول کې یو لاین راغلی نور نشته دا باید پاک شي ځینې ختم شي یا بره لاړ شي یا بیخي او سر نه لاین جوړ شي لاندې شي نیکسټ پیج کلیک کوه همداسې تا ته صفحات کوي ویني دلته ګوره دې بلې صفحې ته دیز کې نمبر بیخي ورک شوی دی هغه کې نو که دا د پرنټ کړو هغه څوک چې مثلا چا سره کار کوي که هغه نه کوي څه درته نه وایي خو کریډیټ هم درته نه درکوي دا د څه شی کړي دلته وګوره نمبر ته وګوره لیکل ته وګوره نو دا باید مخکې دنه چک کوي تاسو چې صحیح دی که نه دی اوس د مثال په طور دا شی ما دلته وکتو دیکھ اشتباه وه راځم پی سی ټپ ته تنظیمات ته صفحې تنظیمات ته راځم څه کول غواړي ورته وروره دلته چې دغه باټم کې نه دی د صفحې لاندې صفحې لاندې چې دی فاصله لږ زر زیاتوم ځکه چې دا نمبر دا لیکل لږ پورته لاړ شي نمبر لاندې ښکاره شي اوس یو دی ورته م یو اشاریه دوه یې که ده دا چې کله اوکې کلیکې اوس راځم هغه پخوانۍ صفحې ته دویم دریم دا فاصله نورم کمه ده زه تم دا زیاتوم نورم فاصله زیاته کړه ورته یم چې دوه یې کمه مثال په طور اوکې کلیک کړه ښه دې سره نمبر هم پورته لاړه زه ورته یم چې دا فاصله څه شی وکړه پیج نمبر چې دی ښه زه ورته یم چې صفحه بدلوم ورته ای فور اخلم ورته اوس ګورم چې څه کېږي فاصله دا مې بېرته یو که نورمال مې کړو اوس وګورئ اوس بیخي ګډوډ شو نو دلته څه کومه بره ټاپ کې ورته فاصله چې دی کوم ورته یم چې بره فاصله زیاته ورکړه بره فاصله کموم ورته یم 0.5 اوکې کلیک کومه بره ته اوس وګورئ چې جوړ شوی دی که نه نه اوس هم نه دی جوړ شوی ښه دا به داسې کېنئ همداسې په ترتیب په حوصله باندې به جوړوئ داسې دلته پی سی ټپ ته به راځي ورته شي وروره اول ورته یم ښي طرف ته م یو کړه لیکل چپ طرف ته م یو کړه ټاپ کې م یو کړه لاندې ورته یم فاصله څه شی وکړه یو کړه که نیمې کمه 0.5 کم بیخي خرابېږي ګوره دلته اوکې کلیک کړئ تاسو وګورئ پرنټ پریو ته راشي فایل ته پرنټ ته او بیا پرنټ پریو باندې کلیک وکړئ دلته وګورئ بیخي لاندې راغی وینئ نو څو خبرې دي ګوره ښه لکه دلته اوس تاسو وګورئ دلته خو صحیح هغه ونه شو زه دا ته ورډ پروګرام خلاصوم دا دی اوس دلته زه څه کوم پیج نمبر اچوم دا بعضې وخت کې یو کار ځان هسې ناق هغه کوي زه دلته راځم فوټر کې م پیج نمبر واچو دا زما نمبر دی دغسې نمبر مې انتخاب کړه دا ګوري نمبر دی صحیح ده لیکل مې وکړو دلته هماغه لیکل دلته راوړمه دونه لیکل مې کړي دلته اوس ګوره که چیرې ته څه غواړې چې دغه لیکل لږ زر پورته لاړ شي هماغه پی سی ټپ چې هلته مونږ سره دلته مشته دی دلته راځم پی سی ټپ وګورئ باټم باټم چیرته دی دا دی اوس یو زه ورته یم چې 1.5 که فاصله لاندې زیاته ورکړه وګوره دا فاصله لیکل څه شو پورته لاړو فاصله زیاته شوه که نه خو بعضې وخت کې دا کمپیوټر هسې خدای ووهي دلته دا تغیرات پکې نه راځي دلته څوک چې هر څه فاصله ورکوم هغه نور هم نږدې کېږي ورته په ځای د دې چې د هغه کم شي نور هم زیاتېږي دلته زه ورته یم چې ګوره لاندې فاصله ورکړه دوه نمبر هم ځان سره پورته وړي باید نمبر ځان سره پورته نیسي ګوره لږ ځره فاصله یې هغه کړه پکې صحیح ده نو هدف مې دا دی چې تاسو باید مخکې د دې نه چې څه شی پرنټ کوي اول یې چک کوي چک نه وروسته باید تاسو څه وکړئ هغه پرنټ کوي که اصلاح وسي ښه درکړه که نه اصلاح پی سی ټپ ته به راشي هغه به تاسو څه کوي اصلاح به کوي نو دا مونږ سره د پرنټ پریو چې مثلا نیکسټ بله صفحه ښي پخوانۍ صفحه درته ښي ګوره فاصله لږ ذره لري داسې که چیرې غواړئ دا لیکل همزمان تاسو ته دوه صفحې وښي چې معلوم شي چې دام چک کوي دام چک کوي ورپسې دوه نورې صفحې راشي چې هغه هم چک کوي همداسې که غواړئ چې نه یو صفحه راته وښي یو صفحه که غواړئ اندازه د سایز دې زیات شي درته چې نږدې شي زوم آوټ شي دلته او که غواړئ چې بیرته زومین شي په دې باندې کلیک کوي دا کمی درته ښه نو کلوز مې چې کلیک کړو هغه ختمی درته بیخي دا پرنټ پریو څه کوي ختمی او پیج سیټ اپ ګوره دلته هم راغلی ما سره هلته هم راغلی دی او دلته بیا راغلی ګوره پرنټ پریو ته چې لاړ شي تاسو پیج سیټ اپ دلته هم راغلی دی دلته هم راغلی دی ګورئ نو پیج سیټ اپ کې څه نور خاص نشته دی دا مونږ ویلو چې مارجن که غواړي فاصله ورکړي
برس چپ طرف ته څومره فاصله غواړي، ښي طرف ته څومره فاصله غواړي، برس څومره فاصله، لاندې څومره فاصله، صفه غواړي عمودي پرن شي یا غواړي افقي پرن شي. دا ګوره پروټریکټ معنی عمودي، لینډسکیپ معنی افقي. او دې ځینې کولی شي ورق انتخاب کړي چې کومه سي ورق کې تاسو دا لیکل پرن کوئ. موږ چې تاسو دا دفتر کې استعمالو دا ټول اے فور ورقې دي، نو دلته باید اے فور واخلو. که لیټر هم اخیستل شوی سي فرق نه کوي، لیټر لږ ذره وړه داسې اوږدوالی کم دی هغه صفې نه، خو داسې پلنوالی بیا زیات دی، او اے فور چې دی بیا داسې اوږده ده لږ ذره. نو که غواړی چې پیج نمبر بیخي رای نه شي، دلته ګوره پیج نمبر شته که نه شته؟ شته. که غواړی چې بیخي رای نه شي، پیسي ټپ ته راشي ورته دا پیج نمبر نه غواړم. اوکې کلکه پیج نمبر څه شو؟ ورک شو، نشته دی. زه ورته وایم چې نه پیج نمبر دی دلته. اوکې کلکه پیج نمبر بیرته پیدا کیږي لاندې راغلی دی. نو چې کله تنظیمات خلاص شو، هغه نه وروسته چیرته راځو؟ پرنټ ته راځو. او تنظیمات مې وکړو، منظمه شوه صفحه، اوس زه غواړم پرنټ شي. نو پرنټ باندې مې کلک وکړو. پرنټ چې راغلی، دا چې ګورې دلته ټول دا پرنټر ګوره سلیکټ پرنټر، ما ته وایي تاسو هغه پرنټر انتخاب کړي چې د کوم پوسته تاسو پرنټ کوئ. دا زیاتره وخت څه کیږي؟ زیاتره شعباتو کې مثلا دوه پرنټر دی، یو رنګه دی یو ساده دی. سړی لګیا یې پرنټر انتخاب کړی یو وي، او فعال پرنټر بلی. هر څه چې پرنټ کوي دا خو کار نه کوي. یو سړی ته خو دلته وګوره دا پرنټر څه شي انتخاب کړی؟ غلط پرنټر دی انتخاب کړی دی، صحیح ده. نو دلته به تاسو هغه پرنټر انتخابوي چې هغه فعال دی. دا ټول هغه پرنټر دی چې انسټال دي ما سره، مثلا ایپسون پرنټر دی ما سره، بل مثلا دا بل ایچ پی پرنٹ لیزر شیٹ پرنٹر دے ماڈل دے دام شتا دے چی پرنٹ بانے کلک کی مستقیم سکے گی پرنٹ کی یو ورقی لس ورقی خو اگر نرو سلان دلتا گوری ما سر بازی خبری دی ٹول ورق پرنٹ کول غواڑی کنا پیجز زورتیم چی رو ما سر دولس ورقی دی دو یو نوخلا تر دری ورقو پر پرنٹ کا نور ما ته نه دی پکار، نور ما پرنټ کوو بې فائدې. صرف دغه درې ورقې زما پکار دی، یا د درې مې نه وخت ته پنځم پورې پرنټ کړی دی. هغه د دې لس ورقو نه درې مې نه پنځم پورې پرنټ کړه، نور ما پرنټ کوه. او داسې هم کولای شي چې ورته وایي اوله ورقه کاما، څلورمه ورقه کاما، نهمه ورقه، دا ما ته پکار دی، نور نه دی پکار. فکس همدغه درې ورقې به پرنټ کوي، مشخص تاسو نور به نه پرنټ کوي. بل دلته موږ سره سلیکشن دی. یو کس وایي چې استاد نه، ما ته صرف دغه یو پاراګراف پکار دی، ټول لاین ما ته ټول صفحه ما ته نه ده پکار چې دا پرنټ کړم. دا ځای چې ما سلیکټ کړی دی، دا چې د انتخاب کړه زه فایل ته، فایل ته چې راغلی پرنټ ته چې راغلی پرنټ کې پرنټ باندې کلیک وکړو. دلته راځه ګوره سلیکشن فعال شو، مخکې فعال نه و. ولې فعال نه و؟ ځکه زیاد نو انتخاب کړی و. نو په دې چې کلیک وکړي څه کیږي؟ بیا پرنټ باندې کلیک کړي، هماغه ځای ته پرنټ کوي. بعضي آپشنونه دلته غیر فعال دي، نو هغه پسې مګر زه ګوره دغه آپشن سلیکشن او پیجز دا چې دی په نوټپټ کې کار نه کوله، ځکه نوټپټ داسې سیستم نه لري چې هلته تاته پیج بریک وښي، نور شیان درته وښي. نو په همدې شکل که چیرې ته غواړې چې دغه ټولې ورقې پرنټ شي، خو دوه درې کاپي پرنټ شي، میدل د کاپي هم زیاتولی شي. د دغه لیکلو درې کاپي ما ته پرنټ کړه. که غواړې منظم پرنټ شي، کولیټ باندې کلیک وکړه. لکه یو دوه درې څلور یو کاپي یو کس ته وباسي، بیا یو دوه درې څلور بله کاپي بل کس ته وباسي. او که چې نه غیر منظم، یوې کاپي نه مثلا یوې ورق نه درې کاپي وباسه، هغه ته یو کاپي بل دلته بدلته په دې شکل باندې. نو چې کلیک وسي ښه دی. وروسته ورپسې بیا بل موږ سره پریفرنس دی، دا آپشن تاسو ته په درد نه خوري. وروسته راځي، خو بیا هم زه غواړم چې یو معلومات درکړم. دې ځای کې تاسو کولی شئ هماغه خبره ده، صفحه دې غواړي لینډسکیپ اوسي یا پروټریټ، مخکې چې موږ خبرې وکړې، صحیح ده. عمودي غواړي افقي. بل بعضې پرنټرې چې دي، د دې توانایي لري چې یو ورقه دواړه مخکې پرنټ وکړي، هغه ته ډوپلیکس وایي، صحیح ده. که چیرې تاسو سره ډوپلیکس پرنټر یې غواړي چې دا لیکل دواړه ورقو باندې پرنټ شي، مثلا یو ورقه یو مخ باندې پرنټ شي او بله ورقه بل مخ باندې پرنټ شي، بیا دې دپاره تاسو څه انتخاب وي؟ پرنټ آن بوت سایټ غواړي چې مثلا په دواړو مخونو باندې دا لیکل پرنټ شي که نه غواړي. نو دا وروسته خبرې دي، بیا راځي ورډ پروګرام کې انشاءالله په تفصیل موږ خبرې کوو دې باندې. اډوانس کې بیا هماغه خبرې دي، څه رقم ورق کې دا پرنټ کول غواړي، هماغه شی چې هغه د کوم تنظیمات موږ وکړو هماغه کفایت کوي، ضرورت نشته دې باندې. ځکه که ډیپ لاړ شم هغه اصلي موضوع تاسو نه پاتې کیږي، ګنګس کیږي تاسو پکې. نو هدف دا و چې اول به تاسو پرنټ پریو ته راځئ، فایل هم چې وکته صحیح وو، که صحیح نو لاړ به شي پرنټ پیسي ټپ ته تنظیمات به وکړي، د هغه نه وروسته به راشي چېرته پرنټ باندې بکلی وکړي. او که ته وایي چې نه دغه لیکل چې دي هر څه شي دي، ښه دي، بد دي، خراب دي، جوړ دي که نه جوړ دي، ما ته یو کاپي پکار ده، عجل ضرورت دی ما ته. دلته موږ سره یو بل کمانډ وګورئ، کویک پرنټ په نامه باندې. کویک پرنټ چې کلک کړي، دغه لیکل چې څه رقم دي، دغه ته یو زر کاپي پرنټ کوي او بس، صحیح ده. نو دا موږ سره پرنټ آپشن او ورپسې پیسي ټپ خو مو ویل، هماغه پیسي ټپ دی، فرق نه کوي، یو شی دی. خو دلته بعضې کمانډونه تکراري راوړي، مثلا دلته اوسو ګورې موږ سره په دې پرنټ پریویو کې هم پیسي ټپ دلته هم شته دی. موږ سره پاتې شو بل سینډ ان ایمیل، که چیرې د تاسو غواړي دغه لیکل په ایمیل کې چاته ولېږئ، نو په دې کمانډ باندې بکلیک وکړئ. خو دا هغه وخت کار کوي چې کله ستاسو کمپیوټر کې آوټلوک پروګرام
کنفیگر شوی اوسی تنظیم شوی اوسی دا لیکل زه سیف کوم یو ځل صحیح شوه دا سیف کوم زه یو پیره سیو مې کړو اوس که غواړئ دا تاسو چاته په ایمیل باندې ولېږئ سینډ ان ایمیل باندې کلیک وکړئ اټومیټیکلی دغه فایل چې ستاسو په آوټلوک پروګرام د تاریخ نه دلته اټچ کیږي ګوره دلته اټچ شو هماغه سلام په نوم فایل چو چاته لېږئ زه ورته ما سره یو ایمیل دی it@intercontinental@gmail.com دا ایمیل دی غواړم دغه ایمیل ته دغه لیکل څه کوم ولېږم په ایمیل باندې سبجیکټ دا څه شی دی زه ورته چې دا کمپیوټر نوټس دی دا زه ته لېږم لاندې څه لیکي څه میسج شي لیکي زه ورته چې ډیر اسلام آی هوپ دس ایمیل مثلا فائنډس یو ویل دا خبرې بیا انټرنیټ ډس کې انشاءالله بیا مونږ وایو صحیح شوه اټاچ پلیز فائن او دا هغه نه بعد فقط سینډ باندې کلیک کړئ دغه ډاکومنټس دغه فایل هماغه کس ته ځي چې په هر کونج د دنیا کې اوسي نو دا بیا وروسته مونږ وایو آوټلوک پروګرام جدا خبرې دي خو هدف دا دی تاسو کته که چیرې تاسو وغواړئ وډپټ پروګرام نه یو فایل چاته ولېږئ څنګه لېږلی شي دې دپاره اول ضروري خبر دا ده چې ستاسو کمپیوټر کې آوټلوک پروګرام تنظیم وي ستاسو که چیرې خپل کمپیوټر کې دا پریکټس کوي هلته کار نه کوي څنګه کار نه کوي چې آوټلوک نشته هلته تنظیم نه دی اباؤټ وډپټ پروګرام په باره کې څه معلومات غواړئ دلته مونږ ته لنډ معلومات راکړي لسمه ونډوز تاسو انسټال کړی ده د دې ورژن څه دی دا انسټالیشن چا کړی دی یوزر چې تا فالو کړی کوم یوزر دی صاحبزاده دا معلومات راکړي ایکزیکټ باندې خو پوهېږي څه کار کوي پروګرام نه مونږ وباسي پروګرام مکمل بندی صحیح ده نوټپټ پروګرام کې مې ایکزیکټ کمانډ مونږ سره بل دلته وګورئ یو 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 بخش دی په نوم د ریسنٹ ډاکومنټس کله چې ته یو فایل سیف کې یو فایل خلاص کې اوپنې کې دغه نومونه دلته راځي احیانا که چیرې آینده کې تا ته هماغه فایل ضرورت وي مه ځه کونج کې کوم کونج کې چې دا پروت و دلته نومونه شته هغه نوم باندې کلک کړه ډایرکټ خلاصوي درته نو دې ته ریسنٹ ډاکومنټس وایي ښه دا نور پروګرامونه دا شیان چې ما خلاص کړي دا پسې ور کلوز کړم چې دا صفحه لږ بیروبارې کم شي نوټپټ مې بند کړم راځو فایل مینو خلاصه شوه راځو هوم ټاپ ته چیرته راځو هوم ټاپ ته هوم ټاپ کې ګورئ دا لیکل هم زه کموم داسې لږ سره چې بیخي زیات دي دونه لیکل دي ما سره د مثال په طور باندې تاسو غواړئ دغه دغه لیکل چې دلته دی دا دی ځینې کټ کوم دی لاندې دی ځینې راوړم سلیکټ یې ګوره چې سلیکټ نه کی کار نه کوي سلیکټ چې دی کو دلته ګوره کټ هم فعال شو کاپی هم فعال شو په دې مې کټ باندې کلیک هغه ځینې دی قیچي کو کټ یې کو چیرته وړئ همدلته بیرته خپل ځای ته راوړئ که نه بل ځای ته انتقال زه ورته وایم چې دلته هغه نه وروسته پیسټ باندې کلیک کړه هماغه لیکل درته راوس نه دلته بد ښکاري دی باندې بیا سلیکټ کړه سلیکټ یې کړه بیا کټ کړه ورته دا برخه ښکاري دله هلته پیسټ کلیک هلته وړي بیرته دا فاصله اضافه راغله دا بک سپیس وه پاکه فاصله کاپی دلته دی می دا کاپی کومه او دغه هلته د دې لاین نه لاندې یو انټر ووهه دلته راته پکار دی بیا پیسټ کلیک هلته هم شته دلته هم شته صحیح شو کاپی هلته به مې بل سکي په مې لکه پرنټر کې چې تاسو ورخه کې دي د کاپی ته وباس خپلې مې بل کاپی مې ته وباسي بل پیسټ کې ګوره یو عادي پیسټ یو پیسټ سپیشل دی پیسټ سپیشل یو اماغه لیکل چې تا کاپی کړی په مختلفو طریقو د تا کاپی پیسټ کړي د تر وړي مثلا دا لیکلو ګوري ډیزایندار لیکل دي کنه رنگ لیکل دي دا مې کاپی کړو دلته ماته په کار دی لاندې مګم په کم شکل دی په کار دی سپیشل تراشه دلته وګوري وډپټ ډاکومنټ لکه څنګه چې همدغه هلته دي هماغه شکل کې په کار دي که نه غواړی چې تصویر په شکل کې رسي پکچر اوکې کلک اوس دا لیکل د تصویر په شکل راغله ګوره هماغه لیکل دي تصویر په شکل راوړي دلته کولی شي دا تصویر غونې سایز غټ کړي وړکی کې دی کې که د غوښتل چې لیکل وکړي پکې نور تغیرات راوړي ډبل کلک وکړه نکی کې لیکل ځکه پکچر باندې تاسو لیکل کولی شي پکچر کې تغیرات راوستی شي نه پکچر کې که تغیرات راوړي تاسو به فوټوشاپ پروګرام انسټالوي هغه کې به تغیرات راوړي صحیح ده او که چیرې وایي چې نه په دې شکل مې نه دی پکار ریچ ټیکس فارمټ دغه د وډپټ شارټکټ کې چی دی آر ټی ایف په دغه شکل کې راته راوړل ګوره ریچ ټیکس لکه څنګه چلته دی په هماغه وډپټ فارمټ کې راته راوړل او که ته وایي چې نه یو بل فارمټ دی ان فارمټډ ټیکس غیر د ډیزاین نه راوړل لیکل ما کاپی کړي ډیزایندار لیکل خو ډیزایندار دی مګم په دې چکل کوم ساده راته راوړي وبخې سر نه مې دا کاپی کو راغلم دلته کاپی کم ځای کې د پکار دی دلته مې پکار دي په کم فارمټ کې ستا پکار دي تم چې ان فارمټډ ټیکس ساده شکل کې راته راوړل مای ګاډ څنګه نه راځي ښه زه د چل کوم دا پکوم یو دغه لیکل اخلم دې ته سره ډیزاین ورکوم بولډ مې کنه سایز مې زیات کې کنه راغلم تم دا مې کاپی کم ځای کې د پکار دي دلته په کم شکل د پکار دي په سپیشل تر راړم تم چې ان فارمټډ ټیکس اوکې کلیک
وګوره داسې خدای والا کله کار کوي کله کار نه کوي. هماغه لیکل چې ډیزاین لري لاندې ساده شکل کې راته راوستل. فارمټ څه ته ویل کېږي؟ ډیزاین ته. ان فارمټ پیدون د ډیزاین نه صحیح ده. نو کله چې کوم کمانډ کار نه کوي دا په دې معنی نه دی چې زه نه پوهېږم. پوهېږم مقصد یې ته متوجه اوسې، زړه کې چې ونه ګرځي چې استاد نه پوهېږي یا موږ ته ګبره کوي. ښه، بله خبر دا ده یو کمانډ بل پاتې شو پیسټ لینک. پیسټ لینک څه کار کوي؟ دغه لیکل زما په کار دي دلته، مګم په شکل د لینک مې په کار دي. په شکل د څه شي؟ زیاتره پیسټ لینک چې دی دا چې یو بل پروګرام نه څه شی راوړي هلته ښه کار کوي. مثلا زه لاړم ورډ پروګرام ته، صحیح ده؟ ورډ پروګرام ته لاړم، ورډ پروګرام کې ما یو څه لیکل وکړو په دغه شکل لیکل مې وکړو، صحیح ده؟ سایز مې په غټ کړو، دیز کې دونه لیکل ما کاپی کړو، دا مې کاپی کړو کنټرول سی کاپی، او دلته راغلم دیز کې مې پیس اسپیشل ته راغلم، ورته ما هغه لیکل دلته راوړم، مګم دلته راته راوړم، مګم لینک دی هغه بل سره، صحیح ده؟ اوکے کلک کړه، لیکل دلته راغلو، ما ته راغلو که نغلو، صحیح ده؟ خو دا هغه سره ارتباط لري. که غواړي چې هغه کې تغیرات راشي دی ځینه، دلته ډبل کلک کړه دی باندې ډایرکټ دلته داخله شو. دلته چې زه د دې مینځ کې لږ تغیرات راوړم، مثلا دا مې بولډ کړو، بولډ شو که نه؟ ورډ پټ پروګرام ته راشي دلته بولډ شو که نه؟ لینک لري خپل مینځ کې. او که چیرې چیر ډیلیټ کړي، مثلا دا مې ډیلیټ کړو دیځنه، دلته مرا شو ګورم هغه لیکل څه شو ختم شو. پیسټ لینک پرې مانا کاپی کړه ته راوړه، پیسټ کړه، مګم ارتباط د اصلي فایل سره لري، کالته څه تغیرات راځي دلته دم راځي، صحیح شوه؟ نو د دې نه معلومیږي چې قاری صاحب نصرت بیګا خوب نه دی کړی بیخي. ښه، دغه نه وروسته موږ سره ګورې د فونډ بخش دی. فونډ بخش دی، فونډ خو ګورې تاسو ته معلومه شته چې لیکل ته ویل کېږي. څه ته ویل کېږي؟ لیکل ته. دا لیکل غواړې بولډ کې. بولډ څه وخت استعمالېږي؟ ما سره یو موضوع ده، دغه لیکل مې کړی دي. مثلا ورته لیکم چې واټ از کمپیوټر، مثال په طور ما ولیکه چې واټ از کمپیوټر، کمپیوټر څه دی؟ دا یو تعریف دی. دا باید نسبت نور لیکل ته لږ ذره غټ غوندې بولډ دي. دا سلیک کړه دغه خط، ورته دا راځه بولډ کړه لږ ذره ګوره. بولډ اصلا زړور ته ویل کېږي انګلیش کې، خو دلته غټول ته ویل کېږي. دا سایز غټی د لیکلو. بل اټالک غواړې، لږ دا یو فارمټ دی سټایل اټالک. زیاتره انټرنیټي ادرسونه چې تاسو په کمپیوټر کې لیکي هغه باید اټالیک وسي. مثلا زه لیکم آی صاحب زاده ایٹ جی میل ڈاٹ کام، د مثال په طور زما ای میل ادرس دی. دا همیشه کوشش وکړي چې تاسو اټالیک کوي. اټالیک انټرنیټي ادرسونه چې څومره تاسو ګورئ زیاتره اټالیک په هغه کې لیکلو کې فایل کې هغه کې. او که غواړئ چې نه دا فارمټ دې خوښ نه دی، انډرلاین کولی شي. یو مهم موضوع ده، چاته دې فایل ولیکو، دا ځای داسې مهم موضوع ده، ایمیل کې ورته زنګ هغه کې په واټساپ کې چې ورته میسج کوي ورته فایل مې لیږلی، خو هغه مهم موضوع مې انډرلاین کړی، هغه وګوره ستا نظر هغه په باره کې څه دی یا مې بولډ کړی دی، صحیح ده؟ نو دا په دې، نو دا ټول فارمټونه دي، ډیزاینونه دي. دا مې انتخاب کو، غواړم چې داسې یو فارمټ ډیزاین ته ورکم، مینس کې یو انډرلاین دی، یو مینس کې لاین دی، صحیح ده؟ نو دا فارمټونه دي چې کوم فارمټ ستا خوښ انتخاب کړي، خوښ دی نه وایسته کړم. بل یو سبسکرپ دی، یو سوپر سکرپ دی. ګوره یو موږ تاسو هغه د ریاضي شیان خو به ویلي که نه؟ نو قاري صاحب نصر ریاضي کې زما په خیال تکړه دی. څنګه قاري صاحب؟ لوګارت هم د لس په قاعده د لسو کېږي، یو کېږي. نو زه اوس غواړم چې مثلا دغه لسونه نه دی، غواړم قاعده جوړه کړم په دې سبسکرپ کلک کړه، دې نه قاعده جوړی درته. که غواړي چې توان غونې دا ولیکي، مثلا دوه مثال په طور دوه ایکس په توان د سلور، مثال په طور باندې دا لږ سایز غټوم، ورته غواړم چې سلور نه چې جوړ شي، توان جوړ شي، توان جوړ، صحیح لیکلو په خاطر باندې. نو دا د دې لپاره سبسکرپټ او سوپر سکرپټ لپاره استعمالیږي. بل دې ته کوم رنگ ورکې دی لیکل ته؟ دی دوه قسمه رنگ لرو، یو ټیکسټ رنگ دی، یو بیکګراوند دی، صحیح شو؟ چې هغه ته هایلایټ ون لیکل ته سره کوم رنگ ورکې زه تم چې دغه سید رنگ ورته ورکوم، دا رنگ ورته انتخاب اوس نو معلومی چې سایز لږ غټ کې به معلومات کې ګوري دا رنگ واخست. لاندې بیکګراوند ته سره کوم رنگ ورکې، هایلایټ رنگ ورته ورکې، زه تم د سید رنگ اوسي بیکګراوند ته سره کوم رنگ ورکې، خدا سوګ نه استعمالي، صحیح ده؟ دا صرف دې لپاره استعمالي چې یو موضوع ډیره مهم اوسي. دا مثلا دغه ځای کې چې دی دغه نقطه ډیره مهمه ده، غواړي چاته دا هایلایټ کړي. لکه کتا پام کړی مونږ چې پنتون کې چپتارې درس ویل، اباس ځین کې چې مهم چې تعریفونه هغه به هایلایټ کول شي، دا شی کېدای شي امتحان کېدای شي که نه؟ نو دا دې جنته هایلایټ کول شي، دغه سرنګ ورته ورکې چې دا هایلایټ شو، ستا ته معلومات وشي بل چاته، صحیح ده؟ نو زیاتره وخت چې دا کم ایمیلونه چاته لیږي که نه، مثلا زه یو ایمیل لیږم خپل عامر ته،
ورته چې دا گزارش ملکله دا وګوره صحیح دي کنه چې پرنٹ کم هغه چې کم نقاط مهم یا اشتباه شوی رن هغه هایلایت کړئ دي ور ور دغه ځای دا اصلاح کړه اشتباه دی هایلایت کړئ راته نو هایلایت ډیر مهم کمانډ دی صحیح شو که غواړئ چې نه دا رنگ تلری کې هایلایت انتخاب کله تر شو ته نو کلر نو کلر چې کله کس شو هایلایت ټول ختم شو په همدې شکل کده لیکلو سایز زیاتوي دا کمی دی تا صحیح ده او دا یې زیاتوي تا پوه شو دې ځینې تاسو خپل په طبیعت باندې سایز بیا زیاتولی کمولی شي مثلا دویش یا مثلا زه ورته وایم چې سوارلس دې ته که متوجه یاستئ تاسو دلته فکس دوه دوه حرفه یا یو حرف چې دی یو اندازه باندې دا زیات شوي دي دولس سوارلس شپاړس اتلس که چیرې تاسو غواړئ فکس مثلا دلته یوویش نشته دا اندازه یوویش کول غواړئ همدغه چې ته راځئ خپله په خپله یې ولیکئ یوویش انټر کړه هغه لیکل هماغه اندازې ته راځي یعنی کالته اندازه نه و تاسو خپله من ولې لیکلی شي او دې ځکې فونټونه دي چې مثلا کم فونټ کې غواړي ده د فونټ د دې لیکلو سټایل دی که نه چې په دې شکل کې غواړي دا لیکلو شي هم فارسي شته هم پښتو شته هم انګلیسي شته چې کوم ډیزاین ستاسو خوښ و هماغه ورته انتخاب کړئ مثلا ما دا ورته انتخاب کړه صحیح ده وخوښ شته که نه نو دغه ځای هم خلاصو انشاءالله بیا ځو بل موږ سره ګورئ انډنټ دی که چیرې غواړئ د ښي طرف ته لیکل ته لږ فاصله ورکړي دا ګور په دې کلک کې ښي طرف ته فاصله ورکړي فاصله کمول غواړئ همدلته په دې صفحه کې دا دې دپاره استعمالیږي بل غواړئ چې نمبر ورکړي هر یو لاین ته خپل هر یو پاراګراف ته هر یو لاین ته ګورئ که چیرې زه دغه زما دې پورې زما یو پاراګراف دی صحیح شوه دې پورې بل پاراګراف دی غواړم دې دواړو ته یو هر یو پاراګراف ته یو نمبر ورکړم سټایل ورکړم مثلا دغسې دا اے پاراګراف دی دا بی پاراګراف دی که غواړئ بلیټ ورته ورکړئ داسې بلیټ هم ته ورکولی شي صحیح ده نو پاراګراف یو لاین دی یو پاراګراف دی ګورئ دا چې دی د یو لاین دی دا چې دی دیز پورې یو پاراګراف دی اوس زه چې کله لیکل کوم دا ټول یو پاراګراف دی یو پاراګراف کېدای شي درې لاینه اوسي دوه لاینه اوسي پنځه لاینه اوسي خو چې کله مې انټر کړو بل پاراګراف شروع شو صحیح ده انټر بعض کسانو لاین قدر کوي نه پاراګراف ختمی بل پاراګراف شروع کیږي لاین دا د ګوره چې تاسو یو پاراګراف کې څو لاینه لیکل شي د څنګه تاسو ته معلومیږي زه ورته هم چې دې ته پاراګراف نمبر ورکړه ګوره چې نمبر ته نمبر ورکړه ماته دا دوه پاراګراف دی یو پاراګراف او بل پاراګراف صحیح شوه دا دې په دې نه دې غوښتلی نن کلک دا مې انتخاب کړته د تم پاراګراف مورکه سټایل مورکه دا بل انتخاب کړته مورکه سټایل دا غنه روسته فاصله ده فاصله د لاینونو منځ کې څومره فاصله ورکې دونه فاصله ورکې یو اشاریه پنځلس یو اشاریه پنځه یا د دوه په اندازه باندې فاصله ورکې لاین بعضې کسان که پام دې کړی یو کتاب لیکي دا اخیر کې یو ورقه ده لیکل دا اخیر کې یو پاراګراف دوه درې لاینه ځای دی دا غواړي چې دا صفحه ونیسي مکمل هغه ته لږ ځل فاصله ورکړي چې لاینونو منځ کې فاصله زیاته شي صفحه مکمل ونیسي پرنټ کې ښه ښکاره شي نو که دې نه غوښتله یو اشاریه صفر کلکه او ډیفالټ شیشه دی نورمال دغه دی یو اشاریه پنځلس صحیح ده یعنی یو اشاریه یو پنځه او که غواړئ چې نه خپل په طبیعت باندې د پاراګراف بر او لاندې فاصله ورکړي ګل تاسو دلته وګورئ دلته د پاراګراف بره فاصله شته نشته لاندې شته یعنې اینډ آف پاراګراف کې دونه فاصله موږ لرو مګم بره نشته ده که غواړئ چې دا فاصله ورته لرې کړي یا نور ورته ورکړئ زه په دې باندې کلک کړه اډ ټن پی ټي سپیس آفټر پاراګراف لس پی ټي پوینټ فاصله ورکړه پاراګراف په اخر کې اوس یې ختمه کړه ګوره ښه که غواړئ چې ورکړي فاصله ورته په دې کلک کړه فاصله راغله دا ګوره دلته مشته دلته مشته ده دا کار کوي او دغه نه وروسته دغه عنوان دی غواړئ ښي طرف ته راشي د دې صفحې چپ طرف ته راشي او صفحې په مرکز کې اوسي کنټرول آر رایټ شارټکټ کې ده کنټرول آر رایټ ښي طرف ته کنټرول ایل لیفټ لیفټ په ایل شروع شوی کنه آر رایټ په آر شروع شوی دی کنټرول آر رایټ کنټرول ایل لیفټ کنټرول ای سنټر دا شارټکټ کې اني دي صحیح ده نو زه ورته لیفټ نو ته واغسته انګلیسي چپ طرف نه شروع کیږي فارسي پښتو او رایټ خو ته نه دا دې په دې بل که ستاسو په یاد ما مخکې هم تاسو ته وویلې دلته بعضې لیکلو غیر منظم لکه دا لیکل چې ما کړی و مخکې دغه لیکل مخکې منظم نه و په دې شکل و که د ورډ پروګرام دغه لیکل بیا زه راوړم دا لیکل ما کړی دلته تا مې کاپي کړو او په بخنې سره فوټوشاپ خلاص شو دا مې بند کړو هغه لیکل مې دلته پیسټ کړو دلته تاسو دې لیکل تاسو وګورئ بغیر د هغه نه داسې ټیلیټ کوم دغه لیکل دا ګور یو لاین دلته دی یو دلته دی یو دلته دی غیر منظم دی که غواړئ دا تاسو منظم کړئ جسټیفای دا شارټکټ کمانډ دی کنټرول جی شارټکټ کې دا ګور منظم کړو کنه یو لاین کنټرول یو چې کم دی خو کم دی کم چې پوره دی کم زیات هغه برابر کړو
نو جسٹیفای دې لپاره استعمالیږي. که چیرې تاسو غواړئ چې د پاراګرافونو په منځ کې فاصله ورکړي، مثلا ګورئ دغه پاراګراف ته چپ طرف ته یو په اندازه باندې فاصله ورکړه، فاصله ورکړه که نه بیرته راځه ورته نه دا فاصله صفر کړه، فاصله زما خوښه نه ده، رایټ خوا ته څومره فاصله ورکړي. بعضې کسان دغه اول لاین چې دي داسې لږ زر فاصله ورته ورکوي، دی ځینې شروع کوي. صحیح ده که غواړي تاسو ورته اول لاین ته صرف سپیس ورکوي، ورته وایي یو په اندازه باندې اول لاین ته لږ زر سپیس ورکړه، سپیس ورکړه دا هماغه پاراګراف د لاین نه، او په همدې شکل باندې لاینونو په منځ کې څومره فاصله غواړي. مخکې ما درته ویلي که نه دلته چې لاینونو فاصله وه، هغه دلته هم شته، دلته راشه زه ورته وایم چې لاین سپیس څومره غواړي، یو غواړي، دوه غواړي، درې څومره غواړي. هغه کمانډ مخکې دلته هم دلته هم شته دی، پلس پوینټ فاصله دلته پاراګراف اخیر کې ورکړه. صحیح شو، جسټیفای کول غواړي، لیکل دي رایټ خو ته غواړي، لیفټ خو ته غواړي، صحیح ده، کم ځای کې چې غواړي. ټاپ دی ګوره، زه چې کله ټاپ وهم، ټاپ څومره فاصله ورکوي؟ دونه فاصله ورکوي، یعنی نیم انچ فاصله ورکوي. چیرې تاسو غواړئ چې دا فاصله زیاته شي، کمه شي، تاسو دې ځینې هغه کولی شي. زه ورته وایم چې زه چې کله ټپ باندې کلک کوم، د دریو په اندازه دی فاصله ورکول کېږي. سیټ باندې مې کلک وکړو، اوکې، زه اوس ګورل ترازم لیکم نیم او ټپ مې ووهه، وبخې نیم دلته دا فاصله هغه شوې نه ده. زه ورته وایم چې ټپ کې څومره فاصله؟ درې په اندازه فاصله ورکړه، اوکې. چې کله ټپ باندې کلک کړم ګوره، درې په اندازه دلته راغی فاصله یې واخیسته. بیا لیکم فادر نیم، یو جدول جوړم، بیا مې انټر مثلا نوم اسلام، ټپ چې هم اٹومیټیکلی هلته راځي، هغه اندازه فکس کوي خپل، مثلا فلانی. بیا لیکم مثلا سلام، فادر نیم، ټپ دلته ته لیکم. نو ټپ دې لپاره استعمال کړي، دا ټپ بټن کله هم څومره ځای پرېږدي لاړ شي مخکې، کار د اسانتیا دپاره. یار زه وایم چې همدونه بسي که نه، ځکه چې بیا کیسې غټې نشي، ځکه ریپلیس فاین دا شیان خو مو ویلي هم دي زیاتره که نه. دا لږ درس دی او پنځه دقیقو درس دی بس ته کنه، اوس چې لمونځ هغه ناوخته کېږي هلته. ښه، دا اوس زموږ د نن ورځې درس. نو کوشش وکړئ چې نن لاړې په دې باندې پریکټس وکړئ. زه دوه بجو درې بجو پر دا اپلوډ کوم یوټیوب ته، ګروپ کې هغه اچوم ویډیو، او کوم شیان چې نه پوهېږي ځان سره نوټ کړئ. تاسو چې راځئ یوه ورځ ما څوک نه دي کتلی چې صحیح سوال وکړي، همداسې راځئ او بیرته ځئ. نو ځان سره نوټ ونیسئ، سوالونه وکړئ. اوس دا قریص ته ګوره، غریب تر پرون ورځ پورې یوه ورځ مکمل د پران باندې تیره کړې ده. ګروپ کې دې کشکې شي ما سره دا سوال شریک کړه، زه دې بیخي په تشویش کړم. والا سپیلنګ غلط کړی، ښه سپیلنګ دې غلط کړی، صحیح ده.